دوامی نیشنل پارٹی تیر حکومت خواسے پزل چارسدہ کے دا یونیورسٹی نوے کالجونو نوے سکولونو بیشمیرا لوے لوے سڑکونو او ہسپتالونو پا شکل کے بیشمیرا ترقیاتی کارونا کڑی دی خود معاشرے دا معذورا او یتیمانانو معشومانو دا فلا او تربیت لپارا ہم دا عوامی نیشنل پارٹی تیر حکومت پزل چارسدہ کے دا بیگم نسیم ولی خان سوشل ویلفیئر کمپلیکس پا شکل کے یو لوے منصوبہ سرتا رسولی دا پدغا سوشل ویلفیئر کمپلیکس کے نہ صرف دا سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ دفتری جوڑی دی بلکہ پدوو سیکشنوں کے دا یتیمانانو او معذورا معشومانو لپارا تربیتی ادارے ہم جوڑی کڑی شوی پدغا تربیتی اداروں کے نہ صرف دغا خصوصی معشومانو تا تعلیم او ہنر ورکولی کی گی بلکہ حقوی تا مفت رہائش او نور سہولتون ہم پا ضلع چارسدہ کے ملاوی گی دغا لوے منصوبے پا حوالہ ایمل ولی خان وائی چی ددے خصوصی معشومانو پا مونگ ددے نہم زیاد حقو ندی تیر ظلمو پا سخت حالاتو کے دا کمپلیکس جوڑ کردے دے راروان ظل لبا ددے معشومانو لپارا نور پروجیکٹس ہم ضلع چارسدہ اور ٹولا صبح کے شروع کو زمنگ دا حکومت زما بغل یا دریم کالو یا سلورم کالو چھ زمنگ دا سوچو چھ منگ خوارے تب کھیلے لگیا یو خو کم چھ زمنگ سپیشل معصومان دی کم چھ پختانہ ورتا معذور اٹا کے استعمال ای خو زما دا انگریز دا لفظ وقت ہے چھ اگی ورتا سپیشل وئی کم چھ زمنگ سپیشل معصومان دی دا اگی دا پر داس زے چھ اگی چرتا تعلیم اس دا کولی چھ دا جون تے رولو چلیس دا کولی چھ دا خبرو چلیس دا کولی چھ ہنر اس دا کولی چھ یو شیز بل شیز نو دا زمنگ دا حکومت دریم کال زما بغل دا پروجیکٹ او بی بی چون کے دے پاٹے مشرا او دے پاٹے او دے پختنو کوس کے دے قومی تحریک کے دا دنیا قربانے ورکڑی دی رومنگ ویچ داغی بنوں بے کونو منگ بیگم نسیم ولی خان سوشل ویلفیئر کمپلیکس پر ازڑو کے دل منگ زمکا غشت وا دا دا کروڑا روپو پروجیکٹ تے زماوس ایری کی چاتا کروڑا دی لس کروڑا دی خو او وخت ډیر تیر شو اسمان ایگزیکٹ اماؤنٹ ډیر دی خدا ډیر لوی پروجیکټ ته الحمدللہ سٹیٹ آف دا آرٹ دا ویڈیو به مرګرو کتلی دے کے ماشومان ته سبق سپیشل ماشومان ته علم تعلیم ہنر او موږ ډیر فخر کوو د دینه بغیر موږ په شبقدر کې بچا خان ووکیشنل سنټر په دې شکل جوړ کړی دی او د دینه بغیر زمونږ حکومت کې په چارسدہ کې پلس اتو زونو کې وړو وړو ووکیشنل سنټر وی بیگم نسیم ولی خان سوشل ویلفیئر کمپلیکس کے ہاسٹل هم دی کم چې یتیمان ماشومان مانو دا پارا اگے کے اگے تک بورڈنگ سہولیات ہم دی او اگے تک کے سبق ہم ور گولی کی گی او دا دے وقت ضرورت تے زک جڈیر مشومان پدے وجہ سبق نشی ویلے جگہ کو کور کی اسی نو بعد کور کے د مزدورے پشا کر کے خپلو خلق ولا سنا سے گٹی نو کمنگ اگے دا سہولیات ور کولی جنو دا سے طریقو سر منگ یتیمانانو دا پارا پھر خدمت کولو جو انشاءاللہ پکار دے او انشاءاللہ را روان زلبا منگ بالخصوص دا سے یتیمانانو دا پارا دے دا سے پروجیکٹ چ بالخصوص اگا تش یتیمانانو دا سکول او دا بورڈنگ سبق دا پاره د دغه منصوبه په حواله ایمل ولی خان دا هم زیاتوی چې تیر دور کې برسره اقتدار ګوند پاکستان تحریک انصاف د عوامي نېشنل پارټي د حکومت دارنګ منصوبو لا هیڅ اهمیت ورنکړو کپه دې کمپلیکسو نور کار هم شوي نو د خصوصي ماشومانو په ژوند کې با اوس مونږ ته یو واضح فرق محسوسېدو